نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين صدق الله العظيم سورة بقرة اول پارات دروشتم آیت دی مخی آیتون کید اللہ رب العالمین دا وحدانیت دلائل بیان شو اس پا دی آیتون کید نبی علیہ السلام دا رسالت دلائل بیانی چی دا ایمان دا پارا دا دو عقائد عقیدہ دا توحید و عقیدہ دا رسالت دا بنیادون دی نمخ کی عقیدہ دا توحید و داغی دلائل او پدیجے کی دا عقیدہ دا رسالت دلائل بیانی یا بمخ کی آیاتون کی دا اللہ پاک دا وحدانیت دلیل عقلی بیان شو او پدی آیاتون کی دا اللہ پاک دا وحدانیت دلیل نقلی قرآن کریم بیانی اللہ رب العالمین پدی آیاتون کی کافران و تدریم چیلنج ورکی کافران وی دا قرآن مجید نبی علیہ السلام دا زان نہ جوڑ کڑی اللہ رب العالمین پا قرآن کریم کی کافران و تدریم پیرے چیلنج ورکی یوزل چیلنج اللہ پاک پدی الفاظ ورکو قل ان اجتمعت الانس والجن على ان یأتو بمثل هذا القرآن پیغمبر علیہ السلام دے خلق تقوایا انسانان او پیریان طول راجمشی لا یأتون بمثله دا قرآن کریم مثل جوڑا ولو باندی بدی حسکل قادر نشی دویم چلن اللہ پاک ورکو قل فأتو بعشر سور مثله مفتریات دیتو فرمایا چتاسو روڑی دا قرآن کریم دا سورتنو لسو پشان لس سورتنا لیکن پدیبان ہم کافران قادر نشو دا قرآن کریم دا یوسل سور لس سورتن مقابلے او نکڑے شو بیا دا لس سورتن مقابلے ہم عاجز شو نو دریم چیلنج اللہ پاک دیزے کی ورگئی کچر استاسو دا قرآن کریم پبارکی دا شک وی چدا دا اللہ کتاب ندی نو تاسو دا قرآن کریم دا یو ورکوٹی سورت پشان سورت روڑی قرآن کریم کی واڑ سورتنا دا ٹول نواڑ دری سورتن یو سورت العصر دی او دویم سورت کوثر دی او دریم سورت الاخلاص دی والعصر دا یو سورت ورکوٹی سورت او دویم ورکوٹی سورت انا اعطینا کل کوثر او بل ورکوٹی سورت قل هو اللہ احد دری آیاتن پا سورہ کوثر او سورت العصر کی یعنی تاسو دمرلوی انکار دا قرآن کریم نکوئی نو دا قرآن کریم دا یوسل سور لسو سورتن کی چکم ورکوٹی سورت پی داغی مثل روڑی نو تاسو بمن امنو چه تاسو رشتیا پا دی خپل خبر کے شکیان یی لیکن تاسو دا گوری روڑی نشی قرآن کریم پشان سورت روڑی او گورستاسو دا وسو طاقت کار ندی روڑی نشی او داسم نچی آوازی تاسو روڑی خپل مشران کشران ٹول را جمع کئی خپل خدایان خپل امیران او خپل اخیاران خپل مولیان ٹول را جمع شئی او یو لوی اجتماع اکی دا قرآن کریم دا ورکوٹ دی صورت پا مقابلہ کی دا صورت جوڑولو دا کچر تاسو رشتونی چدا دا اللہ پاک کتاب ندی نو روڑی لیکن روڑی نشی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا کتاسو دا کار ونکو وَلَن تَفْعَلُوا گورکولی ہم نشی کتاسو ایچ من بے اکو دا قرآن کریم دا نازل دوس ورلسنم سوکال اشو لیکن دے دمر وقت کفارو پا دے باند قدرت انم دادا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم
دائمی معجزہ دا معجزات اللہ رب العالمین قدرت او دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بلاس مبارک قرآن کریم بطر قیامت پور دا نبی علیہ السلام معجزہ تمام کفار دا دید مقابلین معجزہ او دیم معجزہ علماء فرمی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک چہ دا نبی علیہ السلام دیم دائمی معجزہ دا حاجان کل دری شیطانان بولی جمر عقبہ وسطا او جمر عقبہ دری جمرات کی وڑا اڑ کے شیطان درمیانہ شیطان او غٹ شیطان دا دری شیطانان بولی کم وقت دا حاجان شروع شوی دی او ہر کال پلکنو حاجان دا حج کئی دا شیطانان بولی ہر حاجی سے دا شیطانان پا اول ورد باندې غټ شیطان بولی پا دویما او پا دریما یو لسما دو لسما دا ذی الحجی بیا دری والا شیطانان حاجی سے بولی نو اول ورد او کانی او پا دویم ورز یوش کانی دری والا او پا بل ورزم یوش کانی نو یوش جمع یوش دا شود وصل ویخ او جمع او یو کم پنزوس کانی ہر حاجی سے بولی لیکن تر نن دور پوری دغه زید کانو نه ډک نشو ولی ډک نشو کم حج الله پاک قبول کیا کانی فرشتي یوسی بقایه چې د چا پاتې شغه کانی پځه پاتې شي دا د نبی علیہ السلام معجزہ تر قیامت پورې به خلق چلیږي حالانکه بلکونو کانی چې اوځه وګورځه لږ وخت بعد دا غي لوی ډیری جوړ شي او بیا دومره کلونه حج وشو او ډیری سکه پکار چې غرتي جوړ شي لیکن دا د نبی علیہ السلام معجزہ چې دغه کاندي دغه ځکه جمع کیږي نه علما دا د معجزہ هم ذکر کوي خدایمی معجزہ قرآن کریم د دې نبی علیہ السلام معجزہ بیا الله رب العالمین د کفار ته د چیلنج نه بعد وعید ذکر کوي چې ګور تاسو د قرآن کریم مقابله نشئ کولی خو ګور ځان بچ کې دا اور نه چې هغه اور به انسانان او کاڼي سوځي چې قرآن کریم نه مني ایمان نه راوړي خامخا جهنم ته وځي او په جهنم کې اور دي هغه سزا به تاسو ته ملاويږي ایمان راوړي د سزا نه ځان بچ دی اور کې بس وځيږي انسانان او کاڼي کم کاڼي بس وځيږي نو تفاصیل لیکي هغه کاڼي چې کفارو د هغه عبادت کړي معبودان باطله کافرانو ځان له بوتان جوړ کړي د کاڼي هغه به سوځيږي او باغې باندې به د جهنم دا اور دا به تیزول شي لکه قرآن کریم کې الله پاک بل جه فرمایي انکم وما تعبدون من دون الله حسب جهنم تاسو خدایان غیر الله تاسو کوم جوړ کړي دا به ټول د جهنم خشاک د دې لپاره چې کافران نورم کو سشي چې موږ د دې خدایانو عبادت کړو خو زموږ سره خور کې وزې سوځي او بیا فرمای او عدت للکافرین دا جهنم تیار کړی شوی دی د کفارو د پاره پدې دې کې رد راغی دا معتزله او عقیده معتزله دا د تابعین په دور کې پیدا شوی یو جماعت او دیم نن سبا دور کې فکریان دي فکریان اغیزان توي تنظیم فکری ولی الله دا یو خطرناک گمراہ کن جماعت دی غٹ تنظیم 1979 کی جوڑ شوی دی لا محنت کئی زان پٹ پٹ کی خو علماء پی شوی داغی عقیدہ هم دا چی جنت جہنم لا پیدا ندی مسلمانان عقیدہ چی جنت جہنم پیدا دی لیکن دا دی فکرانو دا معتزلو عقیدہ چی جنت جہنم لا پیدا ندی نو تدوی دا عقیدہ دا قرآن نا خلاف دا زکر دیجے کہ فرمائی او عدت تیار کریشوی دی للکافرین دا کفار دا بارا تیار دی پیدا شوی دی خدا خلق یہ نمانی دا دی خلقو خطرناک گمراہ کن عقائد دی بعضی اوقات کی دی مجالس کے شرکت کول ورسر پکی حرام دی دا نم ازدکی تنظیم فکری ولی اللہی خلق و تفکریان ہوئی خطرناک عقائد دی عیسیٰ علیہ السلام دا حیات نم منکر دا غشان دا نبی علیہ السلام دا معراج دا سفر نم منکر دی حیات دی عیسیٰ علیہ السلام نم منکر دی او دا غشان دا جنت جہنم دا وجود نم منکر دی او دا غشان دا جہاد نم منکر دی
مختلف خطرناک عقائد دی امام مہدی علیہ الرضوان نم منکر دی عقید جنت دا جہنم دا وجود ہم منکر دی نو اللہ رب العالمین پدی آیاتن کی دعا فرمائی دی ذکر آگی وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّم کتاسو یہی پر شک کی تامخ کی ویلو چھ لا ریب فی پدی کے شک نشتا علماء فرمائی چھ دے کفار دا شک دا سی دے کدی کل دے قرآن کریم تا اقتل دوی دا شک بخود ختم شی قرآن کریم دا سی عجبا او دا سی دا کمالات و دا عجائب ڈک کتاب کہ چرت دی پدی بانے سوچ اکو نو دوی دا شک بخود ختم شی دوی دی شک تا حس کے سب اعتبار نشتا ذکر فرمائی قرآن کریم دا شک کتاب ندی وہ کدوی شک کئی دوی نقصان دی چیدی پدی قرآن کریم بانے سوچو ندی کئی تمام دنیا انسانان دا قرآن کریم پدی عجائب او دا دی قرآن کریم پا فصاحت او بلاغت باندی دا قائل دی او دی منی چی دا عجیب کتاب دی اگر چی سوک پی ایمان روڑی او سوک پی نروڑی بل پدی جے کیوں لفظ ذکر شو علا عبدنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا پارا پا قرآن کریم کی الفاظ مختلف ذکر شوی دی بشر لفظم ذکر شوی دی عبد لفظم ذکر شوی دی او دا شان دا رجل لفظم ذکر شوی دی او دا شان دا انسان لفظ ہم ذکر شوی دی دا سلور وال الفاظ پا قرآن کریم کی انبیاء دا پار ذکر دی دا دین مراد دا انسان دی چی دا مور پلار نا پیدا کم عبد او بندہ دی نبی علیہ السلام دا حضرت عبداللہ سے او دا حضرت آمینہ بی بی دا دی بچی دا بندت مراد دی چی روح او بدن دوار دی دا دا مسلمانان و عقیدہ چی پیغمبر دا روح او بدن دوار دی نو پدیجے کے لفظ دا عبدنا دا روح او بدن دوار دا زمان بند دی او دا من منتخب کردی یو پدیجے کی رد راگی پا مرزا غلام احمد قادیانی ملعون باندی مرزا قادیانی ملعون ویزا پخپل عبادت باندے بند دا نبی شوی ما او ما تا نبوت ملوشی دون عبادت میں کڑی دی نو پاغرت راگی اللہ وی بندہ زمان گئی دی دا نبی ممنگ جوڑو نو دا احمد قادیانی ملعون دا دروغجن دجال دی پیغمبر ندی نو اللہ جل شانہو پر آیاتوں کی فرمائی وَإِن كُنتُم فِي رَيْبٍ مِّمَّا او کچرتا سو یہی پشکی مما دا کتابنا دا قرآننا نزلنا چمنگ نازل کردی علی عبدنا پدی اقبل بند باندی تاسو پسکی شکتی تاسو دا اللہ کتاب ندی دے دا زان جوڑ کردی فاتون پس تاسو روڑی بی صورت یو ورکوٹی صورت من مثلی پشان دا قرآن کریم ففصاحت او بلاغت او پکمالاتو کی مگر تصویر قرآن کریم کے در ایک قسم کمال کمال لفظی کمال معنوی او کمال تاثیر داسی کتاب داسی صورت روڑی چی دا قرآن کریم پشانوی آسی گڑی وڑی بنا جوڑو وَدْعُوا شُهَدَاءَكُمْ او تاثرو بلی خپل مشران خپل مددگاران خپل خدایان خپل مولیان من دون اللہ سواد اللہ صدا پارا قرآن کریم دا مقابلی جوڑو لی صورت دا پارا ان کنتم صادقین کچر تاس بخبل خبر کی رشتونی فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا پس کچر تاس داکار او نکو دا قرآن کریم دا صورت بشان صورت مجوڑ نکو وَلَن تَفْعَلُوا او ہرگز یہ کولہم نشئی فَاتَّقُوا النَّارَ الَّتِي پس تاس زان او ساتے داغ اورنا زان بچ کی داغ اورنا وقودها الناس چداغی خشاک با انسانانی والحجارتو کانی بوی انسانان کفار دا بدا جہنم خشاکی او کانی دا بدا جہنم خشاکی حکم کانی دا کم چی کفار عبادت کرو اعدت للکافرین دا جہنم تیار کری شوی دی دا کفار دا پارا جہنم موجود دی مسلمانان و عقیدہ و آخر دعوات الحمدللہ رب العالمین